Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Implication of energy losses in practical devices and efficiency. The topic num show. The topic num tabiao gore. Implication of energy losses in practical devices and efficiency. The tool na awal khabara. په دې ټاپک کې څه نمونه دي چې زه د هغې مطلب وپېژنم تقریبا 50% به موږ ته ټاپک کلیر شي. یو ټکی راغلی دی امپلیکیشن. د امپلیکیشن په سمپل ورډز کې مطلب افیکټس، اثرات. ها پریکټیکل ډیوایس مین مشینز یا پریکټیکل ډیوایسز جو مشینان بلب ته پکې دی، واشنګ ماشین دی، هر څه. بل یو بل څه کوم ټکی راغلی افیشنسي، کارکردګي. د یو ماشین د افیشنسي څه مطلب دی؟ د یو ماشین د افیشنسي مطلب دا دی how much of total energy تا چې ولا کومه ټوټل انرژي ورکړه د څومره هغه کنورټ کړه انټو یوزفul آوټپوټ انرژي ته چې څه غواړې تاله هغه څومره درکړه. That is called څه نوم به ورته وایي؟ زما په خیال درې ټکي کلیر شو. امپلیکیشن مین افیکټس، اثرات د چا او پس کې پریکټیکل ډیوایس مطلب ماشین یا ماشینز، او افیشنسي مطلب ته یو ماشین له څومره انرژي ورکې خو دی څومره ستا د مرضۍ آوټپوټ ته کنورټ کوي. That is called efficiency. څه مطلب هغې ته غوږ کېدی. عام طور چې یو کس ماته وایي چې دا ماشین لږ ښه دی دا ډېر ښه دی، نو د فزیکس یا د ماشین په لینګویج کې دې ته وایي د ده کارکردګي څنګه ده. ته د دې ماشین کارکردګي وګوره چې د چا کارکردګي کمه ده او د چا کارکردګي زیوا ده. څه مطلب مونږ چې ته په سمپل الفاظو کې وایو دا ماشین ښه دی دا ماشین نه دی ښه، دی ډېر ښه دی دی لږ ښه دی، نو دا څوک ډیسایډ کوي؟ دا ټرم ډیسایډ کوي. هغې ته څه نوم وایي؟ افیشنسي. ستاسو دپاره به افیشنسي دا وي، تاسو هم ماشینز یئ، نو ستاسو دپاره به افیشنسي دا وي په تاسو باندې ستاسو پیرنټس د ورځې څه خرچه کیږي، خو بیا دا چیک کول چې ستا پیرنټس چې ستا نه څه غواړي په تا باندې تاله انپوټ څه انرژي درکوي، که هغه د خوراک په شکل کې ده، که هغه د روپو په شکل کې ده، که هغه د کنوینس په شکل کې دی، خو ستا نه ما ګوره څه غواړي، نو بیا دا چیک کول هغه تاله د ورځې ټوټل څه درکړل خو ستا نه چې هغه څه غواړي تا پکې څومره هغې ته کنورټ کړل. That is called efficiency. हाँ जी, efficiency mean useful output energy gore useful ajistana sagwadi divided by total input energy. आमोंगे आम तौर पर परसेंटेज की राव सुनो multiplied by 100. मखी be remember दा खबर याद साथई मुंची यो मशीन ला टोटल सुमरा इनपुट वर्क इनपुट वर्क मतलब इनपुट एनर्जी वर्क नो दा याद वसातई not completely converted into useful output energy. देस्ता दा टोटल इनपुट स्ता द मर्ज़ई मुताबिक आउटपुट ता न चेंज कई. सर लका संगा जदी बल्ब ते मताला ज बिजली दर कोम इनपुट تاسو په خیال لري بلب نمون څه غواړو؟ لایټ. نو ما پکې نور څه مقصد خو نشتی، خو دې څه وایي دی وایي زه یو مشینز یم زما باندې هم څه ریسټرکشنز دي، زه څه آیډیل مشین خو نه یم چې ستا د مرضۍ هر څه به کوم. دی وایي ته چې ماله کم انپوټ انرژي راکې بجلي الکټریسټي تاله خو به رڼا هم در کومه خو د دې سره سره به هیټ هم پیدا کوم، دا زما مجبوري ده. ساوند هم زه پیدا کوم ایټسټرا، یعنی زه ستا مکمل بجلی تاله ګوره د لایټ په فارم کې نشم واپس کولی. زما سره څه داسې قصې شته چې څه نه څه به ستا ټوټل انپوټ چې راکړی څه خو به ستا مرضۍ ته کنورټ کوم خو څه به ګوره زما نه هسې بل فارم ته کنورټ کېږي. لکه دا خبره کلیر؟ صحیح ټیک. سر دا ولې نشي کنورټ کولی؟ بیکاز د څه د وجې نه؟ فرکشن and so heat.
دا دوه مین کاز دي. په کم ماشینز کې چې پارټس دي او ماشین موشن کوي لازمي خبره ده ستاسو انپوټ کې بسنه سا فریکشن یې الته به ځای کوي او یا به بلب ټایپ دي سي هیټ خو بخامخا پیدا کوي. د خبرې مقصد دا شو زمونږ ټوټل انپوټ په ټوټل یوزفل آوټپوټ ته ولې نه کنورټ کیږي؟ نو انسر د چا د وجې نه او بل څه او یاد وساتئ which are the most common cause of energy between parts of machine. د سنټنس کې ورډیره کې سره بند شو که څوک د یو سیمپل تاسو کې یو ماشین ولې زمونږ انپوټ ټوټل زمونږ د مرزي آوټپوټ نشي کنورټ کولای نو ستان سر بدای په هر قسمه ماشین کې به دوه خبرې مخې ته راځي څه فریکشن او هیټ. دا په ډیرو ځایونو کې انوانټډ کاز دي انوانټډ انرژي راځي نه غواړم خدا وکیږي نو د دقه د وجې موږ اکثر وایو ستا ټوټل انپوټ ستا د مرزي آوټپوټ ته باندې کنورټ کیږي یوزفل آوټپوټ ته. مخکې تر کما د څوک وایي چې د افیشنسي فارموله ولیکه ما خو الریډي هلته لیکلې ده نو افیشنسي به داسې لیکئ ورک آوټپوټ divided by work input. Actually work mean energy ته دې سم ویلی شي energy output divided by energy input. Efficiency دای symbol له work output divided by work input multiplied by percent کومګه په پرسنټیج کې راو بس دا فارموله وای که څوک دا خبره وکي چې زموږ سره خو داسې یو ماشین شته چې هغه زموږ ټوټل انپوټ زموږ د مرزۍ مطابق آوټپوټ ته کنورټ کوي داسې یو ماشین شته خو هغې ماشین ته څه نوم وایي آیډیل ماشین نو هغه پریکټیکل نه شو آیډیل. نو آیډیل ماشین what is ideal machine? that machine for which total input energy is equal to total به کنورټ کیږي یوزفل آوټپوټ ته نو چې دواړه یو شانی کینسل بشي سان سر برا کوي 1 او که په پرسنټیج کې راو باسي ملټیپلایډ بای 100 نو سان سر برا شي 100%. د کم ماشین افیشنسی 1 ده یا 100% ده 1 او 100% یو شری آیډیل ماشین. او که څوک کوئی زما سره کم ماشین دی اکچوال ماشین نو چې اکچوال ماشین ترالی ریل ماشین ترالی efficiency is always less than 100%. او که دا فارموله لګه الابوریټ کم جدا جدا ویلي کم دي سی بوای اج تاسو د ورک څه فارموله وای فورس ملټیپلایډ بای ډیسټنس نو کزه په دغه فارم کې ویلي کم نو دي سی بوای د ماشینز د پاره افیشنسی لوډ فورس یعنی هغه لوډ څومره فورس اپلای شو او لوډ چت شو آوټپوټ خبره کوي ملټیپلایډ بای لوډ ډیسټنس لاندې دی بل ته بسنه موای د انپوټ هغه ته سوای ایفورت فورس او سبو ته وای ایفورت ډیسټنس نو force output multiplied by d output f input multiplied by d input. خبره ډیر یو سری یو د ام سی کیوز لپاره یو خبره یاد وساتئ یو د افیشنسی دا فارموله غوړئ دا نو دا فارموله د افیشنسی بس فارموله الکا یوزفل آوټپوټ انرژي divided by اګه پرسنټیج کې راو باسو ابل ام سی کیوز دا یاد وساتئ کم مین یا کامن کازز دي چې د هغې د وجې نه زمونږ انرژي لاس کیږي فریکشن او هیټ. کم ماشین دی چې د هغې افیشنسي به 100% که ریل ماشین د هغې افیشنسي به همیشه پرسنټ نه کم وي دا خبرې یاد وساتئ. مخکې دی اوس تاله سمپل دی یو ماشینز اگزامپل درکوي اکثر موږ ماشین ډیفاین نه کو او مخه لګیو چې ماشین what is machine? A device that makes our work easier to perform. ماشین هغه ډیوایس دی چې موږ یو کار پاکو موږ ته زموږ کار اسانه بل ډیفینیشن ماشین هغه ډیوایس دی چې هغه زموږ د فورس افیکټ سو ټایم سیوا کوي څه مطلب ته ماشین ته لږ فورس اپلای کی خو کار تعالی ډیر ځکه کوي هغه داسې په یو طریقې اپلای کی چې ستاسو فورس ملټیپل ټایم ته لاړ شي دا ماشین بل سی چل کوي ستاسو د فورس د انګل دسی کریټ کی چې میکسیمم ورک کریټ شي دا ټول د ماشین خبرې شوي. مخکې وای تاسو به د یو ماشین نوم اوریدلی کرین اوریدلی دی لیدلی به ډېر کمو کسانو خو کرین
کرین یو ماشین دی چې دی لفټ کوي څه لفټ کوي هیوی لوډز هغه لوډز دی ځینه بل ځای ته وړي مخکې په دې ها دا خبرې زه تاسو ته ځکه لیکم چې په دې کتاب کې شته ستاسو د مخې نه یو پیر واوړي ښه زمونږ ګورئ ذمواري دا ده که په دې کتاب کې هر څه لیکلي دي نو مین پوینټس خو به ترې مونږ رالو خو تا ته به دا کتاب داسې یو پیر اړو ځکه چې تا ته پیپر راځي ایم سی کیوز راځي نو د دې کتاب ته باونډ دي ورې ها کرینز چې دی په دې کې درې سمپل ماشین یوز شي په دې کرین کې په خپله درې سمپل ماشینز دي نو د کرین مثال دی یو کمپلیکیټډ ماشین شو کمپلیکس ماشین په دې کې په خپله درې ماشینان یوز کیږي یو پکې یوز کیږي پولی پولی شان چورلږي لیور او بل پکې څه یوز کیږي ویل اینډ ایکسل وای تاسو به چېرته بل نوم اورېدلی انکلاین پلین که نوم یې نه اورېدلی تاسو لیدلی هم دی تاسو ته سوچ نه دی کړی تاسو اکثر په دې لارو کوڅو کې نه دا ټرکونه چې تشی یا ډکۍ د هغې د داسې یوه تخته شان کېدي او د دغې تختې دا پیدا چې د ټرک ته یا بل څه ګاډی دی چې هغې ته په اسانۍ سړی وخیږي او په اسانۍ کې څه شي راکوز شي او هسې نه خیږي راکوزېږي به یا به ورته لوډ خیجئ یا به ترې لوډ راکوزئ نو دا کومه تخته چې یې لګولي دغې تختې ته څه نوم وایي انکلاین پلین نه دوی لیدلي چېرته په دې کورونو کې چېرته دغه لیدلي د پوړۍ سیډي چې ورته وایي اندر پای ورته وایي که څه ورته وایي ها دغه یو انکلاین پلین دی چې ته په اسانۍ کوټې ته خیږي او بیا ترې راکوزېږي ایټسیکټرا ها خبره دا شوه inclined plane is also a simple machine which is used to load and unload truck planes and trains etc